سلامونه او خې چارې د دې محل خبرونو ته خراغلاست. خو د خبرونو په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو لنډیسته. د ولسمشر کرزي د سرګندونو په اړه خبرګونونه. د روښانه ټاکنو پر ترسره کېدو د خلکو ټینګار. د اسلامي هیوادونو په غونډه کې د افغانستان ګډون. د پاکستان د نوي لویدرستریز ټاکل کېدل. او د پاکستان د قاچاقي توکو په اړه څرګندونې. پوره خبرونه زه سید یما عالم یم. په سر کې پام وکړئ یو تازه خبر ته. څو شېبې مخکې د هلمند ولایت په ګرشک ولسوالۍ کې یوه چاودنه وشوه. د هلمند د والي ویان دا پیښه مني، خو د پیښې د مرګ ژوبلې په اړه نور جزئیات نه ورکوي. د ولسي جرګې غړی امیدالله توخي د یو ځانمرګي برید له امله ټپي شو. د کابل امنیه قومندان وایي یو ځانمرګي برید کوونکي نن له غرمې وروسته د کابل د کارتې پروان په سیمه کې د امیدالله توخي په کور کې خپلو چاودیدونکو توکو ته چاودنه ورکړه، چې له امله یې د امیدالله توخي په ګډون درې تنه ټپیان شول. امروز اوالی ساعت 4:30 عصر یک نفر انتحار کننده که مواد منفجره را در سر خود جای بجای کرده بود، در کلاه خود خود یکی از معکلین آقای امیدالله توخی والی قبلی زابل و فعلا وکیل پارلمان خود معرفی میکنه که ما از جمله معکلینی هستم و پس از تلاشی داخل خانه میشه که متاسفانه کسایی که تلاشی کردن از جمله امی بادیگاردهای توخی شد نتانستن که مواد منفجره را پیدا کنن. بالاخره او داخل خانه میشه و در وجه مواد منفجره که در سرش بوده منفجر میسازه که در نتیجه سه نفر با شمول توخی شد مجروستن که فعلا در شفاخانه تحت تداوی قرار دارن. ولسمشر کرزی باید د مشورتي لوی جرګې پریکړې ته درناوی وکړي او په هیواد کې د کړکیچ عامل نشي. د ملي معاذ د ګوند مرستیال سید عامد ګیلانی د دې مطلب په څرګندولو سره وایي له امریکا سره امنیتي تړون په ستراتیژیک تړون کې شامل و او د مشورتي لوی جرګې جوړېدو ته کومه اړتیا نه وه. نوموړی د مشورتي لوی جرګې جوړېدل د جرګې پر دود ملنډې وهل بولي. جوړېدل او د کابل او واشنگټن ترمنځ امنیتي تړون لاسلیک په اړه د ولسمشر کرزي چلند په هیواد کې د یو شمېر بانفوزه څېرو غبرګونونه راپارولي. د محاذ ملي ګوند مرستیال سید حامد ګیلاني له ولسمشر کرزي غواړي چې د خلکو پریکړې ته احترام وکړي او د افغانستان د کړکیچ په باره کې هڅه وکړي، نه دا چې او ځان نور هم کړکیچنه کړي. خواست ما از جناب رئیس جمهور فعلی و یا بعد از انتخابات هر رئیس جمهور دیگه که میاد در هر وقتش احترام به فیصله مردم است و هدف اولویت کاریشان باید خیر و رفاه و عزت کشور باشه و حل بحران ها باشه، نه بحران پیدا کردن و بحرانی تر ساختن مسائل. سید حامد گیلانی وی چې له واشنگټن سره د امنیتي تړون لاسلیک د ستراتیژیک تړون یوه برخه ده چې په تیر جرګې کې پریکړه وشوه او لاسلیک شو. نوموړی وی چې د کابل او واشنگټن ترمنځ د امنیتي تړون د لاسلیک په موخه د مشورتي لوی جرګې جوړېدو ته اړتیا نه وه. اصل تدبیر لوی جرګه خو امو آخري هر بس که در سرنوشت یک کشور رول خود بازی میکنه که امو آخری مرجع است و ایره ما با باد مسخره میگیریم، ای خود درست نیست. اخواست سبقات الله مجدی چیده مشورتی لوی جرگی پا ورسی ورزی خبر داره ورکریم که چی رو بلست مشکر کرزه الى امریکا متدیلتون سر امنیتی ترون لاسلیک نکنی نو هجرت بوکری او اوس له هوا ده بهر دی او د ولسمشر کرزي له خوا د امنیتي تړون د لاسلیک په تمه ده. مخالفت کردن ما میدانیم، اول اینا ثابت اگر امضا نکنین ما خفه میشه میریم، امضا کنین که مسئله فیصله شود.
خاص تمام ملت افغانستان همیش. ما یقینا یقین دارم که خدا کنه زودتر امضا کنن و اگر احیانا هم تغییراتی هم بیایه من فکر میکنم جناب از دست برمیگردن، ملت خود تنها نمیگذارن. خالد سراسر ولسمشر کرزی په خپل نوې راډیوي خبرو کې د کابل واشنگتن ترمنځ امنیتي تړون په وړاندې پر خپل شرطونو ټینګار کړی. د سولې په خبرو کې د امریکا سره قانه همکاري او د افغانستان د خلکو پر کورون د پوځي عملیاتو بندول د ولسمشر کرزی دوه وار مخکې شرطونه دي. مرتبه افغانستان در کلیت با قرارداد امنیتی با امریکا موافق هستند و لوی جرګې مشورتي نیز آن را تصویب کرد، اما امضا زمانی خواهد شد که شرایط ما پذیرفته شوند و مردم افغانستان احساس امنیت و مسئولیت کرده صاحب صلح شوند. قسم چې مشورتي لوی جرګې د کابل واشنگتن ترمن د امنیتي تړون د لاسلیک په اړه هوکړه وکړه، خو ولسمشر کرزی دا تړون لاسلیک نه کړ او د هغې د لاسلیک پر وړاندې نوي شرطونه مطرح کړه. همداراز ویل کېږي چې د رڼو ټاکنو تر سره کېدل د امنیتي تړون د لاسلیک په وړاندې د ولسمشر کرزی بل شرط و چې ویل کېږي په دې اړه د امریکا متحده ایالاتونو د ملي امنیت سلاحکار سوزان رایس ولسمشر کرزی ته ډاډ ورکړی دی او ولسمشر کرزی هم د هغه ډاډ منلی دی. خو د امریکا متحده ایالاتونو د ملي امنیت سلاحکار د ولسمشر کرزی د نوي شرطونو په اړه وایي چې واشنگتن جادویي لکړه نه لري چې په یو وار کورولو سره د ولسمشر کرزی ټول شرطونه پوره کړي. د افغانستان لستونزو د خلاصون لاره د روخانه ټاکنو تر سره کېدل دي. د یوات یو شمیر اوسیدونکي کسه هم د ټاکنو په اړه اندېښنه لري، خو په سولهییز ډول د واک د لیږدولو یوازنۍ لاره ټاکنې بولي. په دې راپور کې په کابل، غزنی، ننګرهار، بلخ، هرات او کندهار ولایتونو کې له یو شمیر خلکو سره خبرې اترې شوي او دا اوسیدونکي د مثبتو نظرونو تر څنګ د ناامنیو په اړه اندېښنې لري. د افغانستان وګړي به تر راتلونکو څلورو میاشتو د ولسمشري د ولایتي شوراګانو په ټاکنو کې د ګډون په موخه د رایې ورکولو صندوقونو په لور ورشي. په افغانستان کې راتلونکي ټاکنې له زیات اهمیت څخه برخمنې دي، ځکه هغه نوې دیموکراسي چې اوسمهال په افغانستان کې ټینګه شوې ده له دغو ټاکنو په بریالۍ توګه په تیریدو سره به تر یوه حده بنسټیزه شي. دا ټاکنې د ټول هیواد د وګړو راتلونکي پورې اړه لري. په دې رپورټ کې د راتلونکو ټاکنو په اړه په کابل، غزنی، ننګرهار، بلخ، هرات او کندوز ولایتونو کې له خلکو د ټاکنو په اړه پوښتل شوي. ډیری یې دا وګړي په افغانستان کې د ستونزو د اوارۍ لاره د رڼو ټاکنو ترسره کېدل بولي. په ټاکنو کې ځکه برخه اخلو چې سکل د ننګرهار خلک، د ټول افغانستان خلک ټاکنو ته ډیر خوشبین دي. بدون انتخابات دیگه چیز فکر نکنو یا کشور مثلا چیزای دستاوردهایی که داشته در عرصه دموکراسی و در عرصه هر عرصه‌ای که داشته باشه فکر بکنه اونا قربانی شاد بشه. هر څوک چې ولسمشری ته انتخاب سي او ولسمشر سي دغه خپل لمرنۍ غوښتنه دغه گیم ختمول دي، دغه جنگ ختمول دي، سوال منستر اورل دي. خو په دې لړ کې د نامنیو په ټاکنو کې د روڼتیا نشټوالي له امله یو شمېر اندېښنې هم مطرح کېږي. اگر مثال شفاف عادلانه باشه اشتراک مونه. بدبختانه او متاسفانه زه ډېر امیدوار نیم چې شفافیت سره ټاکنې ترسره شي. تقلب و ازی که امنیت مناسب نیست اینمی یک نوع از مشکلات ما میتونه که در انتخابات باشه. پر نور وسوم سربیره د هواد په یو شمېر سیمو کې د اوسیدونکو لپاره د ټاکنو ترسره کېدو وخت هم نامناسب بلکې ځکه په دغه فصل کې واوري او بارانونه دوام لري. بسیاری از مناطق سرسیر رو وقت کاملا برف هست و شاید هم راههایی که به طرف اون مناطق میره برف کجور رو بسته کرده باشه، به او خاطر نمیتونن که یک انتخابات درست برگزار. از تمام مردم ملت افغانستان خواهش ما همی است که با کسی روی بدن که مسلمان پاک شفاف باشد. ډیرو افغان وګړو د ټولو نیوز د پښتنو په ځواب کې ویل چې له ټولو ستونزو سره سره هغوی چمتو دي چې په ټاکنو کې ګډون وکړي. ټاکل شوې ده د ولسمشر ولایتي شوراګانو راتلونکي ټاکنې د 1993 کال د وري په 14مه ترسره شي. افغانستان به د دغو ټاکنو په ترسره کولو سره د دوهم ځل لپاره په سوله ییزه توګه د واک لیک تجربه کړي، خو ناامنۍ په ټاکنو کې درغلي او له ناسمو کارتونو کار اخیستل د ټاکنو په وړاندې شته ستونزې پاتې دي. ټاکل شوې د سولې د عالي شورا غړي په سعودي عربستان کې د اسلامي وادونو په کنفرانس کې ګډون وکړي. د سولې د عالي شورا ویاندوی په دې غونډه کې به د افغانستان د سولې د خبراترو په اړه هم بحث وشي.
که څه هم چې ټاکل شوې د شنبې په ورځ د پاکستان لومړی وزیر نواز شریف له مخکې په ټاکل شوي سفر افغانستان ته راشي، د سولې عالي شورا په سعودي عربستان کې په یوه غونډه کې د ګډون خبر ورکوي. د سولې د عالي شورا ویاند وایي چې له همدې امله د دې شورا یو شمېر غړي سعودي عربستان ته سفر کوي. دا د اسلامي کانفرنس یو بخش دی، سلسله ده، جدید ته به دا سفر کیږي او دا به د یو وسیع اسلامی کانفرنس دپاره د اسلامی نړۍ د علما یو کانفرنس دپاره زمینه سازی وی. دا سفر به د سولې د عالی شورا په توسط کیږي. په همدې حال کې د مدني ټولنې یو شمېر فعالان وایي تر هغه چې دولت په هیواد کې د سولې د ټینګښت په برخه کې جدي اقدامات ونه کړي دا سفرونه به پیلوي. متاسفانه شورای عالی سولې تا به حال برنامه هایی را که داشته، سفرهایی را که داشته، بسیار نامنسجم بوده و بعید است که از یک چنین سفرهای نامنسجم که در کادر یک استراتژی مشخص مطرح نیست و اجنده های بسیار روشن و قابل اجرا ندارن نتیجه بسیار دقیق بگیرن. سعودی عربستان او پاکستان هغه هیوادون دي چې ویل کیږي له طالبان سره د افغانستان د سولې په خبرو کې خوند لرلی شي. د افغانستان دولت او سولې عالی شورا تل ټینګار کړی چې په هیواد کې د سولې د ټینګښت لپاره باید له هرې ممکنې لارې کار واخلي. د سرکس روزنیز ټولنې د بې ځایه شویو کورنیو ماشومانو لپاره یوه ننداره جوړه کړه. د یادې ټولنې مسؤلین وایي په دې ننداره کې داسې ماشومانو ګډون درلود چې له خپلو کورنیو سره تر کېږدیو لاندې ژوند کوي. ماشومان د ټولنې تر ټولو زیان منونکی قشر بلل کیږي، خو افغانستان د ماشومانو لپاره تر ټولو نامناسب هیواد نومول شوی دی. ډیری هغه ماشومان چې د خپلو کورنیو ډوډۍ راوړونکي دي له ستونزمنو کارونو سره لاس او ګریوان دي، خو دلته ماشومان په یو غږ سوله غواړي. هغوی د خپل ماشومتوب د خوبونو پوره کولو لپاره د سولې غږونه پورته کوي. یو شمېر ماشومان دلته د سرکس د روزنې په مرکز کې راغونډ شوي تر څو خپلې لنډې شېبې له تاوتریخوالیو لرې په خوشحالۍ تیرې کړي. دا ماشومان او کورنۍ ترمنځ تمثیل هم د سولې د پیغام رسولو چاره ترسره کوي. داسې پیغام چې ماشومان په خپلو کوچنیو فکرونو هغې ته ځیر کیږي، ځکه جګړه هغه څه دي چې هغوی اړ کړي په کېږدوی کې ژوند وکړي. خواستیم به اطفال این است که هنر بیاموزن تا در آینده یک چیز بشه. به ما تا ما فعلا که در سرکس آوریم آرزو و خواهش دارم که همیشه درسای خدا بخوانند. تمام افغان ها باید صلح کنند، ما صلح دوزاریم. برنامه امروزی که بود توسط اطفال کمپ که اطفال در مهاجرین هستند که زیر خیمه داغ زندگی میکنند، اینا برنامه اجرا کردند. ما مدت 2 سال است که با اینها فعالیت داریم. دغه ماشومان ته د نورو ماشومانو لخوا ورزشي حرکات نندارې ته وړاندې شو. دا ماشومان له زیاتو ستونزو زغملو سره سره غواړي چې په دې ځای کې څو شېبې خوشحاله. د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر نړیوالو ته ډاډ ورکوي چې د ازادۍ د ترلاسه کولو او د تاوتریخوالو د له منځه وړلو لپاره امریکا له هغوی سره مل ده. باراک اوباما وایي له هغو خلکو مننه کوي چې په نړۍ کې د ازادۍ لپاره جنګیږي. امریکایانو سکال هم د نومبر 28 د خدای تعالی د ټولو نعمتونو د شکر گزارۍ د ورځې په توګه ولمانځله. د دغه ورځې د لمانځلو تاریخ د حضرت عیسی علیه السلام دورې ته رسیږي. امریکایان په دغه ورځ د خپلو خپلوانو کورونو او تفریح ځایونو ته په ورتګ سره ټول هغه څه چې خدای تعالی هغوی ته ورکړي شکر ادا کوي. په دې ورځ د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر له ټولو هغو نارینه او ښځو چې د امریکا له ازادۍ د دفاع لپاره یې پوځي جامې په تن کړي ستاینه وکړه. We give thanks for all our men and women in uniform. مونږ له ټولو هغو امریکایي نارینه او ښځو چې پوځي جامې په تن کړې مننه کوو. د هغوی له کورنیو او قربانیو څخه مننه کوم. دا نارینه او ښځې له ازادۍ د دفاع په لاره کې جګړه کوي. په نړۍ کې ډیری خلک د ازادۍ ترلاسه کولو لپاره جګړه کوي او آن خپل ژوند له لاسه ورکوي، او په دې لاره کې امریکا هم له هغوی سره همکاري کوي. له امریکا لرې په افغانستان کې هم امریکایي سرتیرو دا ورځ ولمانځله او له لرې لارې خپلو کورنۍ ته پیغامونه ورسول. I just want to give a shout out to my lovely wife Emily. زما کورنۍ او دوستان ته پیغام درته چې تاسو سره مینه لرم او زړه می تاسو په تنګ شوې ده او دې ژر به تاسو وینم. Message my family would be that I love them. بلې کورنۍ ته پیغام درته چې له هغه سره مینه لرم او دې ژر به هغه ووینم. امریکایان دا ورځ د عبادت، مهرباني او سخاوت ورځ بولي. په دې ورځ ډیره کورنۍ د فیلمور غوښه خوري او له خپل کورنۍ او دوستان سره
یو ځای شریکوي او د خدای تعالی شکر ادا کوي چې ټول نړۍ له نعمتونو سره پیدا کړي. د کډوالو لپاره د ناروی شورا لوی منشي په افغانستان کې د بیزایشو یو کسانو له زیاتوالي اندېښنه لري. نو موړی زیاتوي چې په روان کال کې د بیزایشو یو په ډله کې 200,000 کسان زیات شوي دي. د نوموړي په وینا دا بیځایه شوي کسان د ژوند له لومړنیو اسانتیاو هم بې برخې دي. د ناروې د کډوالو د شورا سرمنشي افغانستان ته د خپل سفر او موخه له بیځایه شویو افغانانو سره د دغه بنسټ د مرستو څېړل بولي. نوموړی وایي چې ډیری دغه بیځایه شوي کسان د امنیتي ځواکونو او دولت د وسلوالو مخالفانو د جګړو له امله له خپل کورونو وتو تړ شوي. موږ هڅه کوو چې له نورو ادارو یعنې هغو ادارو سره چې د افغانستان بیځایه شویو کورنیو سره مرسته کوي په همغږۍ کې دوه کسانو ته پاکې اوبه، د روزنې او پوهنې زمینه، روغتیایي خدمتونو ته لاسرسی او سرپناه د ورکړې لارې چارې برابرې کړو. نوموړی په دننه افغانستان کې د بیځایه شویو کسانو د زیاتېدو په اړه اندېښنه څرګندوي. We find it very worrying that the number of people who are internally displaced from war in Afghanistan has increased from above 40,000 to more than 600,000 in the last year. د کډوالو لپاره د ناروې د شورا سرمنشي زیاتوي افغانستان په هغو سیمو کې چې جګړه روانه ده د ملکي وګړو ژوند د مرګ له خطر سره مخامخ دی. د همدې امله امنیتي ځواکونه او د دولت له وسلوالو مخالفانو غواړي د ملکي وګړو ژوندانه ته احترام وکړي. د خبرونو په دې برخه کې پام وکړئ. د تازه خبر نورو جزئیاتو ته، د اوو بجو په شاوخوا کې د هلمند ولایت په مرکز لښکرګاه ښار کې یوه چاودنه وشوه. د هلمند والی ویاند وایي دا چاودنه د ملي امنیت ریاست په قراول کې شوې ده. دا هم څو بهرني خبرونه. جنرال راحل شریف نن په رسمي ډول د پاکستان د لوی درستیز په توګه وټاکل شو. د پاکستان پخوانی لوی درستیز جنرال اشفاق قیانی وایي هغه پوره ډاډ لري چې د پاکستان پوځ به د جنرال راحل شریف په مشرۍ پرمختګ وکړي. دا جمعې په ورځ راحل شریف په رسمي ډول د پاکستان د لوی درستیز په توګه کار پیل کړ. د پاکستان د پوځ د مشر د بدلون په مراسمو کې چې د دغه هیواد عمومي قمانداني په مقر کې د راولپنډۍ په کار کې ترسره شو، د پاکستان یو شمېر لوړ پوړو چارواکو لکه د فدرال حکومت وزیرانو، ډیپلوماتانو او متقاعدو افسرانو حضور درلود. په دې مراسمو کې جنرال اشفاق قیانی چې د لوی درستیز چوکۍ راحل شریف ته وسپارله، د پاکستاني سرتیرو له کارونو یې ستاینه وکړه او ټینګار وکړ چې د راحل شریف تر مشرۍ لاندې بعد پاکستان پوځ ځانګړې پراختیا پیدا کړي. نن د پاکستان د لوی درستیز چوکۍ راحل شریف ته ورسپارم. زه ډاډه یم چې پوځ به د هغه تر څارنې لاندې پرمختګ وکړي او ډېرې بریاوې به هم ترلاسه کړي. جنرال اشفاق قیانی په 2008 میلادي کال کې د پاکستان د پخواني ولسمشر پرویز مشرف لخوا د پاکستان د پوځ د مشر په توګه وټاکل شو، چې په 2013 میلادي کال کې د پاکستان پخواني لومړی وزیر یوسف رضا ګیلانی د نوموړي کاري پړاو د درې نور کلونو لپاره تمدید کړ. اوسمهال پاکستان له زیاتو ستونزو لکه د امریکا متحدتون د بیپیلوټ الوتکو بریدونو او په قبایلي سیمو کې د طالب جنګیالیو د فعال حضور سره مخامخ دی. خو تر اوسه روښانه نه ده چې 50 کلن راحل شریف به له ترهګرۍ سره د مبارزې په وخت کې صادقانه عمل وکړي کنه. په تایلند کې له شپږو ورځو راهیسې د حکومت پر ضد اعتراضونه دوام لري. اخوا د دې هیواد لومړۍ وزیره له وخته مخکې ټاکنې ردوي او له امنیتي ځواکونو غواړي چې د هغو اعتراض کوونکو پر ضد له زوره کار واخلي چې دولتي ادارو او سفارتخانو ته ننوتي دي. همسو اقتصادي خبرونه. په کال کې د کابو یو میلیارد ډالرو په ارزښت پاکستانی توکي په قاچاقي ډول هیواد ته راوړل کیږي. د افغانستان او پاکستان د خصوصي برخې استازي د دواړو هیوادونو له حکومتونو غواړي چې د ترانزیتي ستونزو په له منځه وړلو سره د قانوني راکړې ورکړې زمینې برابرې کړي. دوی زیاتوي چې اقتصادي اړیکې باید د سیاسي اړیکو قرباني نشي. د افغانستان او پاکستان د خصوصي برخې استازي د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو توکو قاچاق څخه د اندېښنې په څرګندولو سره وایي چې دواړو هیوادونو د قاچاق د مخنیوي او د سوداګرو د سونداورۍ په برخه کې هیڅ نه دي کړي.
زمون دولتونو هغه شانت چې لازم ده نه د پاکستان دولت او نه د افغانستان دولت مونږ ته سہولتونه نه دی ایجاد کړي. واقعا دا ده چې ډیر ظرفیت د مشترکې سرمایه گزارۍ د دواړو ملکونو د خلکو په منځ کې موجود ده. دا اوس مونږ په کال کې میزان د وارداتو صادراتو زمونږ د دوی سره مقایسه نه ده. متاسفانه مونږ د 200 نه تر 250 میلیونه ډالر پورې دوی ته مواد لیږو او دوی د 2.5 میلیارډ ډالر په ارزښت باندې مونږ ته قانوني تجارت کوي، مګر 1 میلیارډ 1.5 میلیارډ ډالر غیر قانوني تجارت. د دواړو هیوادونو خصوصي برخې ژمنې دي چې خپلې ستونزې هوارې کړي او موږ هڅه کوو چې پر حکومتونو فشار راوړو تر څو د ترانزیت او سوداګرۍ د ستونزو په هواري کې هڅه وکړي. موږ هڅه کوو چې غیر قانوني سوداګري بنده او پر ځای یې قانوني راکړه ورکړه پیل کړو تر څو په دې برخه کې له شته فرصتونو لازمه ګټه واخلي. سوداګرۍ اوسنیو خونې لخوا د ورکول شویو معلوماتو پر بنسټ افغانستان هر کال د 250 میلیونو ډالر په ارزښت صادرات لري. په داسې حال کې چې له هغه هیواد څخه افغانستان ته د کابو 4 میلیارډ ډالر په ارزښت واردات لري، چې له دې ډلې 2.5 میلیارډ میلیون ډالر یې قانوني واردات او پاتې نور له غیر قانوني لارو افغانستان ته واردېږي. په بلخ ولایت کې له یوې اونۍ راهیسې د ګازو بیه تر 100 افغانیو پورې لوړه شوې ده. د مزار شریف خار یو شمیر اوسیدونکي وای په بازارونو کې د 1 کیلو غازو بیه تر 15 افغانیو پورې لوړه شوې، خو حکومت د دې ستونزې د اوارې لپاره اسکار نه دی کړی. د هوا په سړېدو سره په بلخ ولایت کې هم د غازو بیه په بیسارې توګه لوړه شوې. یعنې مې فروشن مردم کله 80 روپیه انہوں نے گپ میزنی میں کہ والا پاکستان خریداری کرتا پاکستان خریداری کی معلوم نہیں اس کی پاکستان میں بنا نہ میں بنتا کہ موتور کیسے لگا چمو دروپ بھی پاکستان میں بنا نہ میں بنا کہ غریب بیچارہ در بدر بسیار زیادہ است کار نہیں غریب نہیں 1 کلو گاز باید 30 روپے 35 روپے الا 40 روپے باشه. په همدې حال کې د حیرتانو په بندر کې د نفتی توکو د تصدی رئیس د هیواد په ځنګړې توګه د مزار شریف خار بازارونو ته د لازیاتو غاز دوړ دولو خبره کوي. وزیر صاحب تجارت با مسکو رفته بود، 2000 تن فعلا خریداری کرده و 8000 تن دیگه هم خریداری میکنند و انشاءالله ما مطمئن هستیم که مثال تا آخر سال میتونیم گاز به تمام نقاط شهر از طریق رقابت سالم ما برشان تهیه میکنیم. کس هم چه ده حیرتان ده نفتی توکو ده تصدی چارواکی ده دغه تصدی لخوا ده گاز ویش د زیاتو پلورنځیو د فعالیدو ژمنه ورکړې، خو د مزار شریف ښار اوسیدونکي د یادې تصدۍ پر دغو ژمنو باور نه لري. د هلمند ولایت یو شمیر اوسیدونکي د نوري فایبر د فعالیدو غوښتنه کوي. دغه اوسیدونکي وایي سباندې یو کال مخکې په دې ولایت کې د نوري فایبر د نصبولو چارې پای ته ورسېدي، خو تر دې دمه فعالیت یې نه دی پیل کړی. په دې ولایت کې د نوري فایبر د شبکې مسؤلین وایي د هغوی فعالیت د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت د ناغېړې له امله نه دی پیل شوی. دا هم څو سپورتي خبرونه. د کرکټ د نړیوال جام په مقدماتي سیالیو کې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې نیپال ته ماته ورکړه. په دې لوبه کې د نیپال لوبډلې په 21 اورونو کې یو نوی منډې جوړې کړې. اخو افغانستان په 14 اوورونو کې یاد هدف پوره کړ او نیپال ته یې ماته ورکړه. د ویلو ده چې یاد سیالۍ د 14 لوبډلو په ګډون د متحده عربي اماراتو په شارجې ښار کې روانې دي. د هیواد د فوټبال ملي لوبډله د فیفا په لیست کې 4 ګامه پورته تللې ده. د افغانستان د فوټبال ملي لوبډله د نړۍ په کچه په 129 درجه کې او د آسیا په کچه په 13 درجه کې ځای لري. اوس هم پام وکړئ د هوا حالاتو ته. سبا په کابل کې اسمان وریځ وي، د تودوخې لوړه درجه 10 ټیټه وه. په مزار شریف کې باسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه 12. د کندهار اسمان به شین وي، د تودوخې لوړه درجه 19 ټیټه 3. د جلال آباد اسمان به وریځ وي، د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه 10. او په هرات کې باسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 22 ټیټه 8. په پای کې د ټولو همکارانو او ستاسو له پاملرنې څخه په مننې سره دا او د دې مهال خبرونه خاده او ودان اوسئ.